د لوی او بخښونکي خدای په نامه درنو زده کوونکو، زه شفیق الله نورزی د هر څه له مخه خپل سلامونه او نیکې هیلې تاسو درانه حضور ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او د روغتیا جامې مو په تن وي. درنو زده کوونکو، خوښ یم چې یو ځل بیا ستاسو په چوپړ کې یم تر څو نوی لوست تاسو ته وړاندې کړم. خو مخکې د دې نه چې نوی لوست پیل کړو، یو ځل تیر لوست ته ورګرځو او د تیر لوست څخه یوه لنډه کتنه کړو. درنو زده کوونکو، حتما به د تاسو په یاد وي چې د تاسو د تیر لوست عنوان وراثت او چاپیریال و او تاسو د وراثت او چاپیریال په هکله باندې لنډ معلومات واخیستل. درنو زده کوونکو، د تاسو په تیر عنوان کې داسې مطلبونه وو چې په یو ډول مشابه نبات باندې تجربې ترسره شوې وې، یعنې هغه یې څېړلي وو چې دغه چاپیریال څه اغېزې لري. همدارنګه ویلي مو وو چې غبرګوني ماشومان یا هغه دوګانګي ماشومان چې موږ ورته وایو، مشابه او غیر مشابه ماشومانو باندې هم تجربې ترسره شوې دي تر څو د وراثت او د محیط یا د چاپیریال هغه تاثیرونه وڅېړي. درنو زده کوونکو، همدارنګه تاسو ته کورنۍ دنده هم درکړل شوې وه. هیله من یم چې خپل کورنۍ دنده به مو سرته رسولي وي او زه باور لرم چې تاسو خپل کورنۍ دنده په ډېرې علاقې سره او په ډېر ځیر سره خپل هره ورځ کورنۍ دنده سرته رسوئ. درنو زده کوونکو، راځو نوي لوست ته. هیله من یم چې تاسو به د نوي لوست لپاره هم خپل ځانونه تیار کړي وي. د موږ نوی لوست 12 ټولګي د بیولوژی مضمون اړوند دی. 10 لوست دی، د لوست عنوان دی د لومړي څپرکي لنډیز او پوښتنی. صفحه ده 25 او 26 د لوست موخې دي. درنو زده کوونکو، لکه څنګه چې د تیر په شان هر ورځ ټینګار کوم چې د ژوند د هرې چارې لپاره د موخو ټاکل ډېر اړین کار دی او کوم څوک چې منظمې او ټاکلې موخې لري، هغو د بریا خواته ډېر نږدې دي د هغو کسانو په پرتله چې هغو په خپل ژوند کې د بېلابېلو چارو د سرته رسولو لپاره موخې نه لري. نو موږ هم د دې لپاره چې د بریا خواته نږدې شو، موخې مو ټاکلې دي او د موږ موخې دا دي چې تاسو درانه زده کوونکي د دې لوست په پای کې د لومړي څپرکي مهمو ټکو سره بلد شئ. نو کله چې تاسو د لومړي څپرکي د مهمو ټکو سره بلدېږئ، نو دا د بریا راز دی او تاسو بریالي کېږئ. یعنې په معنا یې دا ده چې تاسو د لومړي څپرکي مهم ټکي ټول یاد کړي دي. دویمه موخه مو دا ده د لومړي څپرکي پوښتنو ته ځوابونه ورکړی شئ او تاسو کله چې وکولی شئ چې د لومړي څپرکي پوښتنو ته ځوابونه ورکړئ، نو دا هم یوه بله ډېره اړینه مسله ده چې تاسو درس یاد کړی دی، ځکه د لومړي څپرکي پوښتنو ته ځوابونه ورکولی شئ. درنو زده کوونکو، خپله دغه د لومړي څپرکي لنډیز او پوښتنې په حقیقت کې د تاسو لپاره یو نوی فرصت دی. د تاسو لپاره د چا خبره یو طلایي چانس دی، ځکه چې که چېرته تاسو کومه ورځ درس تعقیب کړی نه، تاسو د درس څخه پاتې شوي یاست یا هم کومه مهمه ټکی مو د پامه لوېدلی، نو دغه مسله ده چې د هره څپرکي په آخر کې د هماغه څپرکي لنډیز او پوښتنې وي تر څو تاسو ته بیا فرصت درکړل شي، تر څو تاسو په هغه مهمو ټکو باندې یو ځل بیا غور وکړئ. درنو زده کوونکو، راځو د لومړي څپرکي لنډیز ته. په لومړي سر کې تاسو ګورئ چې دلته همداسې ټکي په ټکي دغه د لومړي څپرکي لنډیز بیان شوی دی او ورپسې د لومړي څپرکي پوښتنې دي. درنو زده کوونکو، ځکه چې دغه ټکي ډېر زیات دي، نو ټول په تخته باندې نه لیکل کېږي، نو زه یو د دې څخه تاسو ته بیانوم او تاسو ته د هر یو په باره کې وضاحت ورکوم. ګرانو زده کوونکو، لومړی ټکی دا دی چې د جینیتیک د بیولوژي د علم یوه څانګه ده چې له والدینو څخه اولاد ته د خواصو له انتقال څخه بحث کوي. لکه څنګه چې موږ په اووم ټولګي کې د بیولوژي په شروع کې ویلي وو چې بیولوژي مضمون بېلابېلې څانګې لري، چې د هغو د بېلابېلو څانګو څخه یوه هم د جینیتیک څانګه ده
چې د مور او پلار څخه اولادونو ته د ټول اوصاف او خصوصیاتو د لیږدولو هغه بحثونه په همدې علم کې کیږي. دویم ټکی دا د درنو زده کوونکو چې ګریګور مندل چې یو اتریشي کشیش و د وراثت بنسټ یې کېښوده. نو موږ په تیرو لوستونو کې ویلي وو چې د خپله ګریګور مندل چې یو اتریشي کشیش و په یو کلیسا کې کار کاوه. د لومړي ځل لپاره د په نباتاتو باندې یا هغه د نخود په بوټي باندې د خپله تجربې شروع کړې او وتوانېده چې د وراثت بنسټ کېږدي او اوس د وراثت بنسټګر بلل کېږي. هغه د خپلو تجربو لپاره مشنګ وټاکه. څه یې وټاکه؟ هغه د موږ د نخود ورته وایي یا مشنګ یا هغه اصطلاح هم تاسو ته په کتاب کې لیکل شوی ده. نو مشنګ یې وټاکه او د دې باندې تجربې ترسره کړې او بالاخره لکه څنګه چې مې مخکې وویل دا د وراثت یا د جینیتیک علم بنسټ یې کېښوده. درنو زده کوونکو د مندل لومړی قانون وایي چې د دوه نباتاتو د تزویج نتیجې په لومړي نسل افیا کې ټول نباتات یو شان دي. درنو زده کوونکو نو دلته څه ویلي دي؟ اوله خو دا ویلي چې کله د دوه نباتاتو د تزویج نتیجې لومړی نسل یعنی افیا کې ټول نباتات یو شان دي. نو دلته درنو زده کوونکو لږ څه تشریح ته اړتیا شته چې زه تاسو ته باید دا تشریح کړم. اول خو باید پوه شو چې اف یک یعنی مفهوم یې څه دی. اف یک یعنی اف د فرست نه اخیستل شوی نه دی. اف د څه نه اخیستل شوی نه دی؟ د فرست نه اخیستل شوی نه دی. لکه په لسم ټولګي کې همداسې ویل شوي دي چې اف د فرست نه اخیستل شوی دی. حال دا چې هلته لږ په کتاب کې ستونزه ده. نو فرست د فیلیل یا د نسل نه اخیستل شوی دی. نو کله چې موږ وایو اف یک یعنی لومړی نسل، نو فیلیل موږ ورته وایو فرست فیلیل جنریشن یعنی لومړی نسل. نو یو ځل بیا تکراروم چې اف دلته د فیلیل یا د نسل څخه اخیستل شوی دی. او کله چې دلته وایي چې ټول نباتات یو شان وي، د افیاک هغه افراد یا د افیاک هغه کسان چې منځته راځي دا ټول یو شان وي. نو دلته وضاحت اړتیا په دې خاطر شته چې د فینوټایپ له نظره دا څه دي درنو زده کوونکو؟ دا یو شان دي. د څه د نظره؟ د فینوټایپ یعنی ټول د فینوټایپ د نګاه نه دا په یو ډول باندې دي، خو د جینوټایپ نه هم دوی ناخالصه دي. یعنی ټول ناخالصه دي، یعنی یو حرف باید د دوی غټ او یو حرف د دوی باید هغه الیلونه چې پرېښودل کېږي باید کوچنی. نو د دې په خاطر ورته وایي دا ټول افراد یو شان دي. د مندل دا لومړی قانون و چې بیان یې کړ. که لومړی نسل افیاک نباتات په خپلو کې سره تزویج شي، په دویم نسل دلته درنو زده کوونکو بیا لیکلي دي افیاک. نو دا په کتاب کې ټایپي غلطي شوې ده. نو دا F2 دي. یو ځل بیا تکراروم، تاسو هم په قلم باندې خپل کتاب کې دا سم کړئ، دا غلطي سمه کړئ. که لومړی نسل افیاک نباتات په خپلو کې سره تزویج شي، په دویم نسل F2 کې د والدینو د فینوټایپ خواص یو په دریو په تناسب لیدل کېږي. درنو زده کوونکو نو تاسو دغه F1 په F2 باندې بدل کړئ او تاسو پوهیږئ چې څه ویلي؟ دلته ویلي چې په دویم نسل کې د والدینو د فینوټایپ خواص یو په دریو باندې لیدل کېږي. نو تاسو په تیرو لوستونو کې هم تاسو ته په د پونیت په مربعانو کې کار شوی دی. نو تاسو ګورئ چې هغه تناسب څه شی دی؟ یو په دریو دی. او د جینوټایپ تناسب یو دوه درې دی. یعنی دا یو دوه په بخښنې سره یو دوه یو دی. نو د دې یو دوه یو معنا څه ده درنو زده کوونکو؟ یعنی کله چې موږ دغه افراد سره تزویجوو یا یو ځای کوو، نو موږ دلته دوه ځانګړتیاوې په نظر کې نیسو یا دوه مشخصې په نظر کې نیسو. البته مشخصه یو د صفت یو دی، خو دوه اړخه لري، یعنی غالب صفت او مغلوب صفت. نو دلته چې کله موږ وایو یو دوه یو، یعنی یو به د دوی نه خالصه غالب فرد منځته راځي، یو به د دوی نه خالصه مغلوب منځته راځي، او دوه به چې دی هغه کسان منځته راځي چې هغه به ناخالصه وي. په طور د مثال که چیرته د قد لوړوالی په نظر کې ونیسو، نو په دغه F2 نسل کې د جینوټایپ تناسب به څنګه وي؟ یو کس به خالصه لوړ قد والا وي، یو کس به خالصه
ټیټ قد والا وي خو دوه کسان به لوړ قد والا وي ولې هغه به څه وي درنو زده کوونکو هغه به ناخالص وي. درنو زده کوونکو هر جن دوه الیلونه لري، یعنی هغه الیل چې خپل ځان ښکاره کوي د غالب الیل او هغه الیل چې خپل ځان پټ ساتي د مغلوب الیل په نوم باندې یادېږي. نو تاسو مخکې الیل هم تاسو ته تعریف شوی و چې موږ وویل چې الیل عبارت دی د دوه متبادلو جنونو نه، یعنی د یو صفت لپاره چې کله موږ وایو دوه متقابل یا دوه متبادل جنونه شتون لري نو دې ته څه ویل کېږي؟ الیل ویل کېږي. نو دغه متبادل جنونه نو دا د دې امکان شته چې دا دواړه څه شی درنو زده کوونکو هوموزایګوس او یا هم دا دواړه هیدروزایګوسي. نو په دوی کې یو پټ پاتې کېږي او یو خپل ځان ښکاره کوي. هغه چې ځان ښکاره کوي هغه ته موږ وایو غالب او هغه چې ځان پټوي هغه ته موږ وایو مغلوب. که چېرته بل ټکی دی درنو زده کوونکو که یو نبات یا بل کوم ژوندی موجود یو صفت لپاره مساوي الیلونه ولري د هوموزایګوس په نوم او که مختلف الیلونه ولري د هیتروزایګوس په نوم باندې یادېږي. ګوره درنو زده کوونکو تاسو ګورئ چې زه یو بیلګه تاسو ته وایم. که چېرته موږ یو ګل په پام کې ونیسو نو د دغه ګل د رنګ لپاره دغه ګل سپین ګل دی. که چېرته دغه الیلونه دواړه د سپین رنګي نو دې ته موږ وایو هوموزایګوس، او که چېرته یو یې د سپین رنګي او بل یې د سور رنګي نو دې ته موږ وایو ناخالصه یا موږ ورته وایو هیتروزایګوس. ګرانو زده کوونکو بل ټکي ته راځو. د ماندل څلورم قانون وایي چې جنونه په آزاد ډول راتلونکي نسل ته انتقالیږي. له همدې کبله دغه قانون د جنونو د آزاد جوړه کېدو یا استقلال په نوم باندې یادېږي. ځکه درنو زده کوونکو چې جنونه ځکه په آزاد ډول انتقالیږي چې دغه جنونه د حجروي ویش پر مهال دا سره جلا کېږي. نو هر جن په جلا توګه باندې لیږدول کېږي او بالاخره څه کار کېږي درنو زده کوونکو؟ بالاخره وروسته د ازادېدو څخه د جوړه کېدو یا استقلال په نام باندې هم یادېږي. نو کله چې دغه په آزاد ډول باندې لیږدول کېږي دا بېرته د جوړه کېدو هغه وړتیا هم لري. بل ټکی دی د پونت مربعګانو په واسطه کولی شو په اسانۍ سره تزویج نتیجه وښایو. لکه څنګه چې درنو زده کوونکو تاسو په تیر لوست کې په تیرو لوستونو کې البته تاسو د پونت مربعګانو څخه کار واخیسته او موږ ډېرې په اسانۍ سره هغه پایلې په هغه کې وښودلې. په نیمګړي بارزیت کې دواړه الیلونه مساوي قدرت لري، یعنی د هغوی په واسطه منځته راغلی خواص منځني حالت لري. درنو زده کوونکو موږ نیمګړی بارزیت لرو چې هغه نه غالب دی او نه مغلوب دی. نه دا یې ویلي دي چې دا یو نیمګړی څه شی لري درنو زده کوونکو؟ نیمګړی حالت لري، یعنی نیمایي غالب ته او نیمایي هم مغلوب ته ورته وي. په مرکبو الیلونو کې یو جن له دوه الیلونو څخه زیات لري. مثال د وینې ګروپونه دي. درنو زده کوونکو په مرکبو الیلونو کې یو جن له دوه الیلونو څخه څه لري؟ زیات لري. درنو زده کوونکو یعنی مرکب الیلونه هغه ته ویل کېږي چې د یو صفات لپاره د دوه جنونو څخه څه شی وي؟ د دوه الیلونو څخه یا د دوه جنونو څخه هغه زیات لري. لکه د وینې ګروپونه تاسو ګورئ د یو فرد د وینې ګروپونه څو هغه ټایپونه لري، یعنی احتمال د څو ټایپونو لري. د دې په خاطر باندې نو دې ته مرکب الیلونه په کار شوي دي. ژوندي موجودات د جسمي کروموزومونو ترڅنګ جسمي کروموزومونه هم لري چې د جنس پورې تړلي صفاتونه څه کوي درنو زده کوونکو؟ د جنس پورې تړلي صفاتونو لامل کېږي. یعنی هر انسان یا هر فرد علاوه د جسمي کروموزومونو څخه څه شی لري درنو زده کوونکو؟ جنسي کروموزومونه هم لري، یعنی هم جنسي لري او هم جسمي لري چې هغه د جنس پورې تړلي صفاتونه لیږدوي. تړلي جنونه له هغو جنونو څخه عبارت دي چې د یو کروموزوم د پاسه واقع وي او یو ځای انتقال مومي، چې واضح خبره ده. درنو زده کوونکو بل آخري ټکی دی، البته بل ټکی وژونکي جنونه عبارت دي د هغو جنونو څخه چې مخکې د بلوغیت څخه یا په جنیني حالت کې د ژوند موجود د مړینې لامل کېږي. یعنی وژونکي جنونه هغه جنونو ته ویل کېږي مخکې د دې نه چې یو ماشوم پیدا شي د هغه څخه مخکې
دغه د مړینې لامل کیږي. موډیفیکیشن یعنی تغییر او تبدیل پر ژوندي موجوداتو باندې د چاپیریال له تاثیر څخه عبارت دی. یعنی دغه چاپیریال چې په ژوندیو موجوداتو باندې تاثیر کوي او تغییر او تبدیل رامنځته کیږي، د هغو په ژوند کې او په وجود باندې نو ته څه شی وایي؟ موډیفیکیشن وایي. راځو د لومړي څپرکي پوښتنو ته. درنو زده کوونکو، تاسو ګورئ چې دلته د تشو ځایونو پوښتنې دي، نو دا به په مناسبو کلمو باندې ډکوو. نو دلته راغلي دي درنو زده کوونکو لومړی پوښتنه د هغه تش ځای کې زه لیکل کوم او تاسو به هم دا ولیکئ. نو دلته پوښتنه راغلې ده چاپیریال د ژوندیو موجوداتو په صفاتو اغیزه لري، ولې دا بدلونونه بیا خالی ځای دی. نو موږ به ولیکو ارثي بدلونونه نه کیږي. نو یو ځل بیا تکراروم درنو زده کوونکو، پوښتنه راغلې ده چاپیریال د ژوندیو موجوداتو په صفاتو اغیزه لري، ولې دا بدلونونه ارثي بدلونونه نه کیږي. نو تاسو به په خالی ځای کې لیکئ ارثي بدلونونه. درنو زده کوونکو، راځو نورو پوښتنو ته. یوه مې د بیلګې په توګه تاسو ته ولیکله. دویمه پوښتنه ده کسبي صفتونه، بیا خالی ځای دی، موږ به لیکو ارثي صفتونه نه کیږي. دریمه پوښتنه ده د چاپیریال شرایط لکه تودوخه، نم، روښنایي، خوراکي توکي، همدارنګه خوراکي توکي او لوړوالی د نبات په دلته بیا څه شی لیکلي درنو زده کوونکو؟ په خالی ځای کې باید موږ ولیکو د نبات په فینوټایپ، یعنی خالی ځای کې لیکو فینوټایپ باندې اغیزه کوي. سمې او ناسمې پوښتنې دي درنو زده کوونکو. لومړی پوښتنه ده د وراثت بنسټ مندل کیښود. دا پوښتنه سمه ده، نو تاسو به په هغه خالی ځای کې سوات هغه توری ولیکئ. چاپیریال په جینوټایپ اغیزه لري، دا پوښتنه ناسمه ده، نو غین توری ولیکئ. وژونکي جینونه د بلوغ له پړاو څخه وړاندې او یا د جنیني پړاو په دوران کې د ژوندیو موجوداتو د مړینې لامل کیږي، نو دا سمه ګزینه ده، دلته سوات توری ولیکئ. او راځو درنو زده کوونکو تشریحي پوښتنو ته. تشریحي پوښتنې به د تاسو کورنۍ دنده وي. تاسو کورنۍ دنده درته لیکم درنو زده کوونکو. تاسو کورنۍ دنده به څه وي؟ کورنۍ دنده به مو دا وي چې تشریحي پوښتنو ته ځوابونه ورکړئ. نو تاسو په دغه تشریحي پوښتنو ته درنو زده کوونکو ځوابونه لټوئ، ځوابونه به ورته پیدا کوئ او په خپل کتابچو کې به لیکئ. درنو زده کوونکو، د تاسو کورنۍ دنده د تاسو په ارزیابي کې شمیرل کیږي. کله چې د تاسو درانه او معزز استادان تاسو صنفونو ته راځي، نو د تاسو کورنۍ دنده د تاسو په ارزیابي کې حسابوي. هیلهمن یم چې خپل کورنۍ دنده هره ورځ سرته ورسوئ. نو د موږ د نن ورځې لوست همدلته پای ته ورسېده. د راتلونکي لوست پورې تاسو په لوی او بښونکي خدای سپارم. ښه ژوند ولرئ.